لتیر څور دراہی سی دا افغان گډو ځواکونو لوري د ننګرهار کوټو لسوالی پاړوند سیمو کې د دایښ زپل په مو خاملیات پیل شوی په دغه عملیاتو کې ولسی پاسون کوون کې هم شتون لري ځای خلک وای دغه تجګړو خورا زیان من کړی دی ان تر دې چې نوی سلنه خلک جلال آباد خار کې دی ردی د ځای خلکو د معلوماتو لمخي دغه کورونه لتیر ورځ راځي د حکومت ولکې تراغلی هغه چې په خوا په کې د دایښ وسلوالو مرکزونه موجود وو مون سره ډیر سخت ظلمونه چې د دوه دلا سمونګه خیر دا چې د دوه دو ظلمونه چې د موږ نه پسلونه وړو زموږ بچي مدرسې په بند کړې مکتبونه په بند کړل په دې ځای کې موږ نه پریښودل تر ډیر حدا پورې همدغه وجه ده چې د کوټ خلک په ډیر اخلاص او جذباتو راوتلي ملي قیام یې کړی دی همدغه وجه ده چې دوی دلته ظلمونه وکړل زیاتی وکړل کورونه یې وسېزل قومي مشران یې زموږ وتښتول هغو نه یې پیسې واخل په کوټ ولسوالۍ کې د داعش له واکه آزاد شوي او سیمو کې حکومت د ولسي پاسون کوونکو شپږ نورې امنیتي پوستې جوړوي د چارواکو په خبره د داعش پر ضد پیل شوي عملیات بریالي روان دي او د ډیرو سیمو نیولو تر څنګ یې لسګونه داعش وسلوالو ته مرجوب لاړولې خو د خپلې ډډې د مرجوب له کره شمېره نه ښیي ولسوال سید رحمان مني چې دا ځل د کوټ جګړې ګټلو لپاره د داعشیانو د خراسان مشر حافظ سعید او مرستیال شاده مراتی هم راغلي دي خو د ډاډه ده چې د دوی راتک د افغان ځواکونو او ولسي پاسون کوونکو پر مورال منفي اغېزې نشي کولی ولسوال وایي داعش ته د حکومت تر څنګ دا ځل بیا ولسونه په غوسه شوي او تمه لري چې حافظ سعید او مرستیال به یا وژل کیږي او یا خو به یې ژوندي نیسي دا په داسې حال کې ده چې داعش وسلوالو لا هم د کوټ جګړې لپاره د حافظ سعید او د ده د مرستیال د راتګ او دوی ته د اوښتې مرجوب لپاره تر اوسه څه نه دي ویلي حافظ سعید د کوټ جنګ دپاره راغلی او شاده مارتی چې په شاده مارتی چې اصلا د لوګر وسیدون کې ده خود دایش ډلې لوړ پولې ده هغه هم دی جنگ تر اغلې ده امیدوارم چې نن سبا کې به ژوندۍ ونیسو د قانون منګولو ته به وسپارل شي دا تاسو چې ګورئ دا هغه استه چې بختیار د دایش کومندان دا به په سور ګرځېدلو او وخت نا وخت به د پولیسو د محلیانو خط ته په ځان را رسولو په موږ به د درازنو انداز کولو او هغه ورځ نن راغله چې موږ تر شا ملي اردو قوتونه راغله او موږ سره همکاري وکړه او موږ د خپل وطن په دفاع کې چې کله منډه وکړه او د دشمن مرچلې مونیولې نو په یو مرچل کې ته دا اس پاتې وو دا د سید احمد خیلو پول دی دغلته ځایي خلک وایي داعش وسلوالو له ګڼ شمېر ولسي خلکو سرونه پرې کول خو اوس د افغان امنیتي ځواکونو په ولکه کې ده دغه سیمه ځایي خلک وایي اوس چې په کومه سیمه کې عملیات روان دي که حکومت یې ملاتړ وکړي تر دې وروسته به داعش او نورو وسلوالو ته هیڅ ځای ورنه کړي عبداللطیف احساس شمشاد راډیو تلویزیون د ننګرهار کوټ ولسوالۍ د سید احمد خیلو سیمه